السلام علیکم استاد. وعلیکم السلام استاد. خیر خیر جی استاد. تیر زل میں تفریج را وړه اوس بیا پکې گیس ختم شوی دا گیس را ته پکې واچو یار خپنه شروع را کار می بن کړه ډیر زیات کار را ده پرو ده دا سی کار ده استاد دا یو فریج دی دی کې را ته گیس واچو یار خپنه شروع را اختر مخه ده تاسو تم بلی ټیم کې فریجون را یا چی نو خدای ظالم نو اختر مخه کې خلق راوړي کنه سړی پکې بدرې میاشتې خو خو کو ساتي کنه کم از کم یار فریج به ته جوړ کما خرچه به پیله کې زیات راځي څومره خرچه هم راځي 8000 روپے او خدای ظالمه دا فریش کو تا ما ته بل زل په بنیم زره کې جوړ کړو نو اوس څنګه 8000 روپے غواړي خپل شروع ټول بازار کې وګرځا صبح نه کارم نه خلی بدا خو ته ما ته زیرا زی په دې وجه نه کار اخلم پیسې ورا کې را تو کار ورته کوم بس صحیح دی استاد پیسې به در کوم خو کار را دخو کا کنا دا سی کار د اختر مخه دا کنا چې اول نه ته جوړ وي کنا غوخه نه خرابې نشي صحیح دی کنا ډیر مهرباني استاد ها دلو ګوره دا 8000 روپے زیات دي زړه مې چې سرمندر نو باسم خلک قرباني وکي غریبانه وندې ورکی لاج کې مې درې درې میاشتې په فریج کې بیا توبه توبه السلام علیکم نه تختر دې مبارک شه وعلیکم السلام ایسا خان څنګه چلې مړه اختر کم دې اختر خو تاسو دې ول یا ته ډېر زړه پریشان یې تکی نه کنه مړه په یوم دې بیا خیر شه مړه ایسا خان تا لو خپت دا چې نن سبا سومره ګرانی دا او تنخوا مې مړه دا قرباني مې نه دا کړې دا سحر نه دا ټایم شو ولا کچا لګه خو خمرولا او تاسو قرباني کړې دا ځلې مې دومره غوښه کړې مې یاد نه کما مړه ته خو هی ته خپې او کنه ما ته به په کاوی ځان سره به موسرا وړي ستا منم ولا چی مړه نو دومره غوښه به دې وړي وا یو ټایم بشي وا زم چې دومره خو چې دوه درې هفتې خوشي کنه ولا غچا رښتیا وی دي و یو غریب لال کړه وسلمان आवाज غته را وته ستام زره مسکی واړي مړه आवाज غماز غ پرېدا مړه ځخانه خبر وره تاسو خو د هر اصول کې پسولي کنه دا سټریکو څنګه مړه چې خلک را لګه خو خروړي خو خدل لروړي و خبر وړي خو په یو شرطه پس شرطه دا څه چل دی کنه زما حساب په کې کې نیم پنیم وي مړه نو دومره خو خبر وروړي او باغې کې مړه ته یې څه غواړي دومره بنر وړي خو خبر سنبالم نه کی خدا سي کار دی کنه زه چکر تر روانم زما حساب کې خبر پورو کې سي دی کنه مړه بس بیغه مشه چې ډېر دني مينم جات نه ته وای بس زه د ورزم سي دی کنه بس سيد ورشه راځي مزال تر تناسي مخه خو لګه جلدی وکا مړه وي خو خبر الله کې نیمه نمم دل زیاده در کوم ظالم نه څه د کور خود لرن در کومه خو چې خلک را لوري او مغه دل در کومه دما به کوم معاملاتي مړه کدا کار را لګو کنه والله وبم گټي السلام علیکم اورنگزیب اختر دې مبارک شه وعلیکم السلام تاسو دې مبارک څنګه خیر دې خیر دې الحمدلله څنګه قرباني دې کړی وا ماشاءالله قرباني هم کړی دا فریج می دومره ډک کړی دې کنه چې دروازې نه بندېږي ان شاء الله کا خیر وی کنه دو درې میاشتې ته خو صحیح کار کوي صرف فریج د کول نه دی غریبانو یې سم پکې کوا مړه تر ته ځان نو اوس مولا ما جوړوا که دومره زړه دې په خوګیږي کنه ورش خپل ورکو کنه مونږ سره تنګ یار ما ته اوس اجازه ترا کزن نه ورزم زه سیر زور شزه دا فریج دروازه خو نه بندېږي کنه دا بدل زه بندوم ما ته هم طریقه راځي ودی کنه والله دا سره تخکار یا غیسا خان سره پرنګ کو وې لیک سات کې به لړیر شي غوخه راشي کم دی غوخه قران الله اسې په انتظار باندې دلته وچ کو دا غینه کومې چې ساخان نه لکه غوخه غوخته وي ا بل ډیره به تر و تر اوسه پوري یو قسم رانه لو السلام علیکم عنایت خان اختر دې مبارک شه وعلیکم السلام ساس دې مبارک شي څنګه چلې ورته با خیر مبارک څنګه خی جوړ څنګه چکر شو لکه دا والا دا می ته غوخه راوړه خا غوخه دې راوړه دا سې کار دې کنه ډیل لیټ می ته غوخه راوړه در اصل مصروفیت ډیر زیات شو کنه دی وجه ته لیټ راغلم او زه خلکو ته حیران شم کنه چې قربانی وو کې غریبانو یې سنه کې فریجونه تی ډکړي او عنایت خان اوس ما ته اجازه را کزو ورزما چې غنور غریبانو خلکو ته غوخه تقسیم کوم صحیح دی کنه اشاره شکنه چې یخ مغروبه سو ابوس کی بیا وځي ډیره مهرباني الله دې قدر وکړه زه صحیح ده زه خدای په امان وعلیکم السلام دا وګور یار په ټول عمر کې چرته چاله غوخه نه دوړي نن ورته غریب څنګه راځي او زماړه مالې غوخه وروړه به دې غټ کار وکړي السلام علیکم عنایت اختر دې مبارک شه وعلیکم السلام تاسو دې مبارک شه څنګه چلې خیر دې شکر دې یار طبیعت ښه دی خیر دې څنګه راڅکر شوې عنایت خبر شه مته تاسو قرباني نه کړی نو دا غوخه مې لروړه دا غوخه قبوله کا او زنه نه ورزمه ایثار شه یخ مخروبه سو بوس کی کنه مننه خوشاله سي دا باقي غوخه مرګرو کر رسومه کنه نو وخت کیږي سيده سيده السلام علیکم
دا غوخه خورا روانه ده نن داس داسې کسان نازي چې په ټول عمر کې اورچاله غوخه وړې نه ده دا نن څنګه یار ټول مال غوخه وړي ولای سا خان کار کړی دی ښا السلام علیکم عنایت بھائی وعلیکم السلام تاسو دې مبارک شي تاسو مبارک شي څنګه درا پیخو گا ولا بس پور کې غو خرا کړه وی چې دې قربانی نه دا کړی او چې دا قربانی قبول کړه خا غو خذر وړه غو خمه را وړه ایثار شي کنه یو قربان باسو خوشاله اوسې بس دا غو خ پټومه اسینا خلک غو خروړي ورا سره دا غو خو ګوري وی تا لو خلک ډیر شي غو خروړي دا او بیا لغو خان ورن وروړي ایا چې پټه صحیح ده والله کار شوخه ډیر شي خوخه راغونډه شوې سا خان چې څه ویلی وکنه مړه هغه چې څه وایي هغه بیا کوي یاره ډیر شي خوخه دای راغونډه شوه پوره دوه میاشتو کار کیږي السلام علیکم نیتا وعلیکم السلام څنګه چلی ساخانا خیر شکر ده منم دی والله چې کوم خبرو کې هغه بیا سر تر سه کار خو دې شو کنه خو برابر کار شو نو څنګه چلی واده خو درته یاد ده کنه بالکل راته یاد ده په لیسا می کور ته واستوله او ستای سره ایدل ته پرته ده ادا زما ایسه ده ساخانا مړ یو ته پوز نه کومه خو کا مړه دا کوم ټریک دی جنگول یار نو نو جریته داس داسې کسان نه لکنه چې په دې عمر کې غریب لغه خانه دوړي او زما وجریته را لمالې غو خاروړه مړه نه ته چې ستاو زما کارو شو کنه دا غټه خبره دا ټریکونه امریکونه پرېګ دا مړه خیر دې راته وای بیا په فصله باندې ارمان چې داسې څنګه چلشيو ټریک درته خېما خو دا ټریک په تکلم نه اپلای کی د سره به نه کوم مړه او روان زده به قرباني م کې ان شاء الله قرباني وکوم دا سې کار دې کنه چې څنګه مې کور نه لیندرا واغېسته کنه نو داس مې راخله کنه منم دې ځخانه یاره دچی اور اټرس ون مت تاسو ځولیو پم خو ټول استر غم کو هم کم دې ما می اینڈ مائنڈ کاسمیٹکس پاکستان می اینڈ مائنڈ کاسمیٹکس پاکستان د هر رنگ مخ ته دانو داغونو تیر سری او د ځوانکو نام مکمل خلاصي د مخ سپینېدو لپاره د سکین د ډاکټرانو تجویز می اینڈ مائنڈ وائټنینګ بیوټی کریم د ترکی استنبول جدید فارمولیشن د قدرتي جړی بوټو نه تیار شوی می اینڈ مائنڈ وائټنینګ بیوټی کریم د هر عمر نارینه زنانه دواړو لپاره په هر موسم کې یعنی یخنی او ګرمي دواړو موسمونو کې استعمالول شي یاد لرئ می اینڈ مائنڈ وائٹنگ بیوٹی کریم لگاول نہ اڑواندی می اینڈ مائنڈ ایروویرا فیس واش باندی مخلص ضرور وینزے او دماغ گندا جراثیم او بیکٹیریا ختم کے غم دے کم بیمار